احترامات مرګرو نن زمنګ د یو خوب مرګری اویس ریاض کلیزلا او دا غي بار کې مونږ راغون شو یو عبد الله موجود دی عبد الله به دې بار کې تاسو څه خیالات او اظهار کوي او څنګه ګوري مخ په وړاندې دی دا اویس تبا وز د کلیزې مبارکي ورکما هغه وخت مې دا کلیزې مبارکي په دې سوچ باندې ډبل کچې دا واده ته یو قانون رامې ما وا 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 عبد الله اویس ریاض تاسو څه ویل غواړي مينوال له سره پیغام لاول خدای مینوال شکریا دا کوم چې موږ سره دومره مینا کوي بالکل او ګیم د عبد الله دا خبره مې ډیره زیاته خوښه شوه لکه مطلب وعده دا یو کال نور نور موږ ورنږدې کیږو او مات بھائی خدای ویډیو ګوري مو او مړه بس غټ اختر را پیرم ور کوټ اختر را پیرم ور کرای ورډ دې چې مخ په وړاندې روان دي تیاری سٹارټ کړو دې بار کې څه وایي بس ان شاء الله اوس به موږ شروعات کوو دا سر به موږ سره لایو راځي په دغه باندې کمنټ هم کوي لایک کوي بم او من با تیاری کو او مزی بتا سوا او ډیر زیات شکریہ سٹائل او دس از اویس ریاض ویلکم برتھ ڈے بوائے بڑا کے بولو خیر کا کلیپنگ ہوا خیر ولا اویس ریاض روان یو او دا کیک پس روان یو او نورم دا دا چې کم دے ایچ آر سی دے ایچ آر سی بو ډیر ښه ستخ کار یار دا دا ولې ډیر ښه سٹائل کړی دی دا خو دا غالي پرسنلټی دا یار گپ نه دی دا محل بالکل میر کیفے مخی تیو میر کیفے لگا بند ہم دا رازی گورو چیسی آو دا کیک روالا دیر ٹیم کی دا کیک سر منی سٹارٹ دا تکسن خیستا یا خواہ تیارا ہوا تھا آو دا دا میر سیبا بالکل بالکل میر دا پسو دا میر سیبا پندرہ سو اور ریفنی نڈیر خطیلی دی رازی دیر ٹیم کے نیم سرمنی روان اویس دا محال امیر کیفے کے موجود ہی ہو دا ٹول را غنشیوی دی سشو علا کا مجتبا پکینا آہ مجتبا آلی مجتبا دا کیک بارا کسے ویل غواڑی یرا وینیلا فلیور دی ما فیوریٹ فلیور دی Happy.
حالات سنگین خراب دی بڑا بکا ہوا یار اے بلاک کی تو رو بکا بڑا کھول کے ان کو سمایا کی دی ظالما میرے کا اے دستور ہوا سابے سا بڑا بڑا میرا سے پٹے میرا سارا بکا لے کے راتا سی عبداللہ میرا اندر سے دیدہ پارا منګه دومره کړه وکړه او صح بازار بجو مخنه می اصول وې ډنډ وې دي او دې دا ټول رانې ده دا دې حبيبي باندې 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 So this was all about our birthday and our birthday comes to an end. See you little bit tomorrow with a new episode, with a new drama. With the new energy. Ta-ta!